السلام علیکم ملګرو، د سایډ لدا ویډیو کو رجیدا په سعودي عرب کې سینما اوپننګ در سینما افتتاح را زمره رشته تاسو لخکاری د سینما د افتتاح لپاره د خځو سړی را یوځی شوی دی. نو ډیر د افسوس خبره د ویډیو کمپلیټ وګورئ. د سعودي عرب باره کې یو څو ترخی خبرې در سره نور هم شریکوم چې په فیوچر کې پر راتلونکي وخت کې به په سعودي عرب کې سکیږي. ویډیو کمپلیټ وګورئ او ملګرو سره ضرور شریک کړئ. زیم تاسو روز تاسو ملګری جنید خان راځي ویډیو طرف ته راځو ګوره څنګه چې تاسو لپاره په سعودي عرب یو ډیر مقدس ځای دی، یو ډیر پاک ځای دی. زموږ د خوږ نبی د ژوند او واقعي دی پکې خانه خبره پکې مکه مدینه سمره مقدس مقامات دی. په سعودي عرب کې زمو خوږ نبی په مکه کې جون تیر کړی دی، په مکه کې په مدینه کې جون تیر کړی دی. داغه د جون د خوږې واقعي داغه د جون یادګار واقعي په دغه سعودي عرب کې پرتی دی. نن سبا را سعودي عرب ګورنمنټ سره پلانینګ کوي، داغه پلانینګ دی چې مخکې به خلک دوبۍ لتل عیاشۍ د پاره چې کم د مالدار خلک دي هلته کولو ماحول دی، هر څه اوپن دی، شراب هر څه اوپن دی په دوبۍ کې. نو دا کوم انګریزان شو یا سمره هم کنټریز کې د عیاش خلک دي، دوی به خپل عیاشۍ پاره دوبۍ دلته. اوس سعودي عرب ولدا سي پلانینګ کوي چې یو داسې خار تیاری چې هغه کې باغه مکمل فری انوایرنمنت وي، کې به شراب وي، هغه کې به هر شی موجود وي. په سعودي عرب کې د فارنر اټریکشن لپاره سمره هم انګریزان دي، سمره هم عیاش خلک دي. د عیاشۍ لپاره سعودي عرب کې هم یو عدد د جوړي د سعودي عرب د ګورنمنټ دا پلانینګ دي. او ډیر زر تر زر به تاسو فیوچر کې اوري چې خار تیار شو، دغه ویډیوز به هم تاسو لپاره سکرین راشي، هر څه به تاسو په خپل وګورئ. نو ډیر د افسوس مقام دي ځکه چې دا زمونږ مقدس ځای سعودي عرب یو ډیر مقدس ملک یا دیږي. او بیا داسې ځای کې چې بیا داسې شرابونه بهږي کې او داسې ځای کې بیا انګریزان ګرځي. نو الله پاک دې زموږ د مقدس مقامات دغه انګریزانو دغه یهودیانو نه محفوظ وساتي. خو سعودي عرب والا د مکه مدینه چې کمره دینه علاوه به نور ځایونو کې عمدغه وي، خو مکه او مدینه به سعودي عرب والا ګورنمنټ والا دا به صفا ساتي. دغه ځای کې به غیر مسلمه الاوډ نه وي، غیر مسلمه دغه ځای له اوس هم نشتلی او فیوچر کې به هم نشتلی. خو چې یو ملکي او هغه کې داسې زموږ مقدس مقامات اسلامي مقدس مقامات پکې منم سعودي عرب یو ډیر غټ ملک دی. کتاو شری په نقشه کې وګورئ سعودي عرب ډیر انتهایی غټ ملک ته او لکه آبادی پکې هم کمره ډیر شاړي میری دی پکې ریګستانونه دی پکې. نو اوس سعودي عرب والا د فارنرز اټریکشن د پاره د انګریزانو د اټریکشن د پاره د يهودانو د اټریکشن د پاره د خار تیاری چې څنګه خلک دوبۍ لزی ویزیټر زی الته سیل کوي عیاشیانې کوي. نو سعودي عرب ګورنمنټ وایي چې دلته هم خلک راځي او دلته هم عمدغه کولو ماحول ایلې یو خار ټاکلی دی چې خار کې باغی هغه کولو ماحول چلی فل ملک کې. نه زموږ ان شاء الله الله پاک پته زموږ د مقدس مقامات زموږ خانقاه زموږ د خوږ نبی مکه او مدینه زموږ خوږ ځایونه دا به الله پاک محفوظ ساتي ان شاء الله. الله پاک به دې حفاظت کوي، موږ مسلمانان به هم د دې حفاظت کوو. خو صرف او صرف د بهر علاقو کې دا کم غړ غړ خارونه دي کې به هم داسې اوس هم داسې خارونه شته چې هلته مکمل د انګریزان داسې ګرځي یې لباس داسې اچولی وي چې سپتن لګي چې دا سعودي عرب دی او اسلامي ملک دی او کم ملک دی. خو بس الله پاک دې زموږ د مقدس مقامات دا خلکو نه وساتي. دا اوس په سعودي عرب کې یو سینما جوړېده، دغه یو ویډیو ما وي تاسو سره شریک کوم چې ډېر زیات په سوشل میډیا شریکېږي. مال هم ډېر زیاتو خلکو رولې ګره چې په دې خبرې وکړه. نو دا یو څو خبرې وي چې د سعودي عرب باره کې په فیوچر کې داسې کیږي. نو امید به ساتو چې الله پاک په زموږ د مقدس مقامات دغه خلکو نه محفوظ ساتي. نو دا یو شارټ غونتی ویډیو، امید لرم ویډیو به ستاسو خوښ شي. ویډیو مخکې ملګرو سره شریکه کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. د ویډیو کتلو ډېره زیاته مننه. والسلام.